غزل مطلع دو خپل ارمان چارش داوم دغه يم خپل ارمان چارش داوم دغه يم دبل ارمان پورا کوم دغه يم خپل ارمان چارش داوم دغه يم دبل ارمان پورا کوم دغه يم و خړل اس خلی ټول ور باخش مې دی خړل اس خلی ټول ور باخش مې دی مات ګډ حساب ور پرېښ داوم دغه يم شیر داور پسې چه بناوا کېږم دا بناوا سره بناوا کېږم دا بناوا سره سترګې دا کان یو اچوم دغه يم بناوا کېږم دا بناوا سره سترګې دا کان یو اچوم دغه يم او شیر داور پسې چه پروغو روغو باندې کار ونه شو پروغو روغو باندې کار ونه شو ورسته ورسته ور جګړوم دغه يم روغو روغو باندې کار ونه شو ورسته ورسته ور جګړوم دغه يم و شیر دا ور پسې چې اور اچوم د زیرات بیره تا اور اچوم د زیرات بیره تا لوبه د مینه ګرموم دغه يم اور اچوم د زیرات بیره تا لوبه د مینه ګرموم دغه يم و شیر دا ور پسې چې مازدیګاره خو دې دنونه کېږي مازدیګاره خو دې دنونه کېږي پر کای پمری اچوم دغه يم مزدیګاره خو دې دنونه کېږي پر کای پمری اچوم دغه يم و اخري شیر دا چې پری عباس را تغاری سرابا پری عباس را تغاری سرابا چې زنجیرونه پرې کوم دغه يم پری عباس را تغاری سرابا چې زنجیرونه پرې کوم دغه يم ډیر ښه.